بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. پروګرام اسلام آباد اور سره زیم علانور وزیر کتون کو اسلام آباد په یو نجی مارکیټ کې موجود یم. نن به د خلکو سره په منګایي باندې خبرې کوو چې په منګایي باندې دوی څه نظر لري چې کومه منګایي ده چې کوم غریب ولس ډېر زیات پکې متاثره هم دی. په دې باندې د دوی څه نظر دی. حکومت ته د غریب ولس لپاره او خاص کر د منګایي د کنټرول کولو لپاره څه اقدامات چتول پکار دي او د سره سره چې کومه منګایي ده دا د موجوده حکومت وجه نه ده یا چې کوم تیر شوی د پاکستان تحریک انصاف حکومت د هغې د وجې نه ده. په دې مختلفو څیزونو به د خلکو سره خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوس. آپ کا نام؟ عمیر عباسی نام ہے. عمیر عباسی، مہنگائی کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ جو موجودہ مہنگائی ہے غریب طبقہ پس رہا ہے تو آپ کا مہنگائی کے حوالے سے اظہار خیال کیا ہے؟ ظاہر ہے سر، مہنگائی کے حوالے سے مطلب ہر بندہ جانتا ہے، ہر بندہ روز نکلتا ہے، کھانا کھاتا ہے اپنے لیے، ظاہری بات ہے ضروریات کی چیزیں بندہ خریدتا ہے. تو حالات مطلب یہ ہے کہ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ اللہ کی مدد سے چل رہا ہے. لوگ ابھی ایزیلی یہاں پہ سروائیو کر رہے ہیں، جو آ رہے ہیں جا رہے ہیں. نہیں تو یہاں پہ مجھے تو لگ رہا ہے، ہر دن میں سوچتا ہوں کہ میں صبح اٹھوں گا تو لوگ جمع ہوں گے کہیں پہ، کہیں گے سارے مل کے اس مہنگائی مارچ. یہ کسی لیڈرشپ کی انتظار نہیں کریں گے. عمران خان آئے گا، وہ ہمیں ساتھ لے کے جائے گا اور ہم جا کے مہنگائی مارچ کریں گے. یا مہنگائی ہمارا ذاتی ہے، ذاتی، ہم ووٹر ہیں، یہ ہمارا ذاتی مسئلہ ہے. ان کو تو یہ بھی نہیں پتہ ہم کیسی زندگی گزارتے ہیں، ہم کیسے سوتے ہیں، ہم کیسے اٹھتے ہیں. ہم جب سوتے ہیں تو ہمارے ذہنوں میں کیا ٹینشن ہوتی ہے، ہم نے صبح کا دن کیسے گزاریں گے. یہ لوگ اس چیز سے بہت دور ہیں. یہ تو اپنے ایمان سے بھی بہت دور ہیں. میں آپ کو ایمان وہ بات کروں تو مجھے جو ہے نا مطلب یہ ہے کہ ان لوگوں میں جو نہیں لگتے یار ان کا ایمان، کہ اللہ معاف کرے، کسی کو کافر نہیں کہنا چاہیے. ہم تو کافروں کو ہی کافر کہتے ہیں، لیکن یہ ان سے بدتر ہو گئے ہیں. بھائی وہ انسانیت کی بات کرتے ہیں، وہاں پہ جائیں لوگوں کی انسانیت کی بات کرتے ہیں. ان کے اندر انسانیت نہیں ہے. انہوں نے ان کو یوز کر لیا ہے. یہ ٹیشو پیپر ہے، یہ ان کے یوز کیے ہوئے ٹیشو پیپر ہیں اور وہ یوز کیا ہوا چیزیں ہماری طرح بیچتے ہیں. ہمارے پاس آپ دیکھ لیں، ہمارے پاس جو سہولیات موجود ہیں عوام کے لیے، جو عوام کا حال ہے، لیکن یہ ہے کہ عوام کو ایسے پری پلان جو کرائسس میں ڈالا گیا ہے کہ عوام نکل نہ سکے. اب میں روز صبح آتا ہوں تو میرے ساتھ 3-4 لوگ ہوتے ہیں. جب میں گھر سے نکلتا ہوں اپنی شاپ پہ آتا ہوں تو میں ان سے بات کرتا ہوں. تو وہ میری بات میں نے ان پچھلے 4-5 مہینوں میں اندازہ لگایا کہ ہر بندہ، کوئی میں نہیں خود نکل سکتا. ایک دن کے لیے نکل سکتا ہوں، نکل جاؤں گا، شام کو میرے ایکسپینسز ہیں، میرے بچے ہیں، میرا گھر ہے، میری معاملات ہیں سارے. تو انہوں نے پری پلان ہمیں ایجنڈا ہے، ایک ایجنڈے کے تھرو ہمیں اس طرح کیا ہے. پھر اس ایجنڈے کے اندر ہمارے ادارے پراپرلی شامل ہیں. ان کو کہا کہ ایجنڈے کے تحت ہم اس طرح پس رہے ہیں. ایجنڈا ہے بھائی. دیکھیں دنیا، مطلب یہ ہے کہ دنیا کے اندر 7.5 ارب آبادی ہے. کبھی کرونا آئے گا، کبھی کوئی بیماری آئے گی. لوگ دجال کے پیروکار جو لوگ ہیں، یہ دجال کے آنے کا انتظار کر رہے ہیں. اور عوام کو اب کوئی بھوک سے مرے گا، کوئی پیاس سے مرے گا، کسی کے پاس پیسے کی کمی ہوگی، کسی کو بچوں کی ٹینشن ہوگی، لوگ مریں گے، یہ عوام کو ماریں گے. یہ تو ان کا پلان ہے، یہ جو ان کا. لیکن وہ کہتے ہیں نا جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے. باقی چیز مہنگائی کی ہے. تو اگر یہاں پہ کوئی ادارہ ہے، اس ملک کے اندر کوئی بھی نہیں ہے، مجھے نہیں لگتا کوئی اس ملک کو چلانے والا ہے، یہ اللہ چلا رہا ہے. پھر یہ ہے کہ ہم 22ویں صدی میں چل رہے ہیں اور 25 مطلب آدھی نصف صدی ہم گزار چکے ہیں اور ہمیں آج تک یہ نہیں طے کر سکے ہمیں وزیر اعظم کیسا چاہیے، وزیر اعظم کی باڈی لینگویج کیسی چاہیے، وزیر اعظم کیسا بولنا چاہیے، وزیر اعظم کو عام لوگوں کے اندر جانا چاہیے. میں زیادہ بات نہیں کرتا، لیکن طیب اردگان کی بات کرتا ہوں، عام لوگوں کے اندر جاتا ہے. کیا عام لوگ انسان نہیں ہیں؟ کیا عام لوگوں کا اس ریاست کے اندر کوئی حق نہیں ہے؟ میں نے بھی 32 سال زندگی گزارے ہیں. ہم لوگوں نے اس کے ساتھ محنت نہیں کی. ہم فوجی کا یونیفارم نہیں پہنتے تو ہم فوجی نہیں ہیں. ہم لوگ اس سے محبت نہیں کرتے اس ملک سے. ایک فوجی یونیفارم پہن کے محبت کرتا ہے، یا ہم لوگ اس سول کپڑوں میں اس ملک سے محبت نہیں کرتے. اگر ہمیں اس سے محبت نہ ہو تو ہم ادھر کیوں بیٹھے ہوں؟ ہم تو جائیں امریکہ، لندن جائیں، جیسے ان کے بچے جا کے ان سے محبت کرتے ہیں، انہی کے طریقے میں زندگی گزار رہے ہیں. ہم تو یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. چاہیے یہاں پہ ایک نظام چاہیے یار. یہ جو 4 لوگ ابھی مجھے سن رہے ہیں، 6 لوگ سن رہے ہیں، یونٹی بنائیں. آپ نے اپنا تحفظ خود کرنا ہے، آپ کا تحفظ کوئی نہیں کرنے والا. اپنے اندر یونٹی پیدا کریں، اپنے دوسرے بھائی کو ساتھ لے کے چلیں اور خود نکلیں. جب تک ہم نہیں نکلیں گے ہم مر جائیں گے. بالکل، ایک دوسرے کا جب تک ہم ساتھ نہیں دیں گے، نہ ملک ترقی کر سکتا ہے، نہ معاشرہ ترقی کر سکتا ہے، نہ ہمارا ملک آگے چل سکتا ہے. تو کیا کہیں گے مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے حکومت کو کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ بھائی سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ عوام کو ریلیف دے، اور جو مجھے نہیں لگتا یہ حکومت دے سکتی ہے، کیونکہ اس کے بس کی بات ہی نہیں ہے. بندہ دیکھو، ہمارے اللہ نے ہمیں آنکھیں دی ہیں.
اللہ نے ہمیں کان دیے ہیں. سب سے پہلی چیز ہوتی ہے ہم دیکھتے ہیں, ہم سنتے ہیں. ہمیں دیکھنے اور سننے میں نہیں لگ رہا, ہمیں دیکھنے اور سننے میں ایک ہی چیز لگ رہی ہے, ان کو لایا گیا ہے اور انہوں نے عوام کو کہا کہ عوام کو نیست و نابود کر دو. ٹھیک ہے, جو کچھ سارے اثاثے ہیں آپ کے پاس, آپ کا ہے پی آئی اے ہے, آپ کے جو نیشنل ادارے ہیں, جتنی بھی آپ کی بلڈنگز ہیں, سب ہمیں بیچ دو. آپ کی فیملیاں تا حیات رہیں گی, باقی عوام کو چھوڑ دو, عوام بے یار و مددگار ہی ہے. سمپل چیز یہ ہے بھائی, ہم سب نے اکٹھے ہونا ہے. ہم اگر نہیں نکلیں گے, آج 5-6 لوگ ہیں, ہم مر جائیں گے, ہم نے تو مر جانا ہے. سب ہر بندے نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے, کوئی اور آ جائے گا. اللہ پاک کسی بھی مسلمان کو کھڑا کر دے گا. ایک مسلمان جب لا الہ الا اللہ کا پورا پڑھ کے کھڑا ہو جائے گا نا, اللہ اس کو طاقت دے گا نا. اس کے لیے یہ جو یہودی ہماری حکومت ہے, یہودی تو اصلی یہ ہے, وہ تو یہودی پھر بھی کوئی انسانوں پہ رحم کرتے ہوں گے, یہ تو انسانوں پہ رحم بھی نہیں کرتے. تو اللہ کسی نہ کسی کو کھڑا کرے گا اور انشاءاللہ تعالیٰ ایک دن ایسا آئے گا ان سب کو نیست و نابود کرے گا. آپ کے خیال میں مہنگائی موجودہ حکومت کی وجہ سے ہے یا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی وجہ سے؟ سر بیسیکلی میں آپ کو ایک سچی بات کروں گا. خان صاحب آئے ہیں نا, جب خان صاحب نے 4 سال کے لیے آنا تھا تو نہیں آنا چاہیے تھا. خان صاحب کی میں کہتا ہوں کہ 100 میں سے 20% غلطی خان صاحب کی بھی ہے. عام لوگ اگر دال کھاتے ہیں تو وہ بھی دال کھائیں نا, ان کو کیوں مٹن کھلا رہے ہو آپ؟ جب آپ ان کو مٹن پیش کرو گے تو یہی حالات پیدا ہوں گے. پھر آپ کو ہٹایا بھی گیا ہے, پھر آپ کی جگہ پہ ایک وزیر اعظم کو بھی رکھا گیا ہے, اور اس نے اس ملک کی ستیاناش کر دی ہے, اور ہماری عوام کو ابھی تک عقل نہیں آئی ہے, پیچھے سے بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں. جی, حکومت کو یہی اقدام اٹھانے چاہیے کہ جو سرکاری جتنے بھی دفاتر ہیں یا سرکاری ادارے ہیں, یا جو ہمارے ایم این ایز ہیں, یا جو ہمارے ایم پی ایز ہیں, یا جو جتنے بھی پارلیمنٹ میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ سینٹ میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو جو ٹی اے ڈی اے مل رہے ہیں, جو حکومتوں کی گاڑیاں ملی ہوئی ہیں, فری ان کو پٹرول ملتے ہیں, فری بجلی ملتی ہے. دیکھیں میں ہوں 600-700 دیہڑی کمانے والا بندہ, مزدور بندہ ہوں. گیس کا بل میں دیتا ہوں, بجلی کا بل میں دیتا ہوں, پٹرول میں اپنے پیسوں کا ڈلواتا ہوں, کرایہ میں اپنے پیسوں کے, ساری چیز ہمارے پہ نا ٹیکسز ہیں. اور جس بندے کی 10 لاکھ تنخواہ ہے, 5 لاکھ تنخواہ ہے, 20-20 لاکھ روپے تنخواہیں ہیں, اس سے بھی زیادہ بھی سننے میں آتی ہیں. ہمارے تو ہوش گم ہو جاتے ہیں یہ تنخواہیں سنتے ہیں. ہمارے آباء و اجداد کی پوری زندگی کی اتنی جمع پونجی نہیں ہے جتنی ان کی تنخواہیں. تو حکومت کو چاہیے کہ یہ جن لوگوں کو اتنا وہ نواز رہے ہیں عوام کے ٹیکسوں سے, 1.5 لاکھ گاڑیاں کہہ رہے ہیں جو استعمال میں ہیں, کم و بیش اللہ جانتا ہے, ہمیں نہیں پتہ ہے سرکاری استعمال میں جو ہیں, اور ڈیلی ان کو نا پٹرول ان کو مہیا کیا جاتا ہے. اگر ایک گاڑی 20 لیٹر بھی پٹرول, حالانکہ وہ 1800 سی سی سے اوپر کی گاڑیاں ہیں, 20 لیٹر تو نہیں, آپ کو پتہ ہے وہ تو سٹارٹ کرنے کے مسائل میں اتنا بندہ لینڈ کروزر میں ہی گھومتا ہے. لینڈ کروزر سے, بی ایم ڈبلیو سے, ایس کلاس سے نیچے آپ کو پتہ ہے ان کو مزہ نہیں آتا ہے. میران میں تو آج تک ہم نے کوئی وزیر نہیں دیکھا, کوئی وہ نہیں, مشیر بھی نہیں دیکھا, کوئی بھی نہیں دیکھا. حتیٰ کہ کونسلر بھی ادھر ہم دیکھتے ہیں تو وہ بھی بی ایم ڈبلیو میں گھوم رہے ہوتے ہیں, ہمر گاڑیاں. حالانکہ کونسلر کیا چیز ہے آپ دیکھ لیں. اس حد تک یہ ملک کو لوٹا جا رہا ہے. ان کو چاہیے کہ اس اشرافیوں کو لگام دیں, اور ان سب کو جب تک کنٹرول نہیں کریں گے, یہ جو ٹی اے ڈی اے اخراجات ہیں, تو تب تک ملک وہ نہیں ہوگا, اسٹیبل نہیں ہوگا. بھائی جان, اگر ایک غریب کی 25,000 روپے میں اگر وہ اپنے گھر کو مینج کر سکتا ہے, تو 25 لاکھ والے کو ان کو چاہیے کہ ہم نہیں کہتے کہ اس کی 25,000 روپے کر دیں. دیکھیں جس طرح کا کام ہوتا ہے اس طرح کی اس کی اجرت بھی ہوتی ہے. چلو ان کی بڑی ذمہ داریاں ہیں, بڑے مسائل ہیں, انہوں نے آگے پیچھے جانا ہوتا ہے, پر اگر ہم 25,000 روپے پہ کر رہے ہیں نا, ان کو بھی 5 کی جگہ پہ لاکھ پہ لے آئیں. اس طریقے سے ملک ہوگا. اس طرح نہیں ہوگا کہ آپ وہ کر دیں, ایک بندہ وہ 50 لاکھ روپے لے رہا ہے منتھلی کا اور ایک 25,000 روپے لے رہا ہے. اس طرح نہیں ہو سکتا. یہ کنٹرول تب بھی ہوگا جب حکومت خود سے کنٹرول کرے گی. اور جیسے کہ سابقہ حکمران ہمارے جو حضرت خواجہ پیر محمد عمران خان صاحب فرمایا کرتے تھے, مدینہ کی ریاست کا, اور خود ہیلی کاپٹروں میں گھوما کرتے تھے 34 روپے پٹرول پہ. ایسے نہیں ہوگا جب تک یہ لوگ خود اپنی آسائشوں کو کم نہیں کریں گے, عوام کو یہ ترغیب نہیں دیں گے. دیکھیں ہر جگہ سوسائٹیاں یہاں سے وزیر اعظم ہاؤس تک بھی ہیلی کاپٹر میں آتے تھے. ہیلی کاپٹر میں آتے تھے بھجن, وہ کہتے تھے اس کا 34 روپے پٹرول. 56 میرے خیال میں, 56 یا 3400 وہی بات ہے. آپ کو بتائیں, ہمیں بھی کوئی 56 روپے پٹرول دے دے کہ ہم بھی اپنے موٹر سائیکل میں ڈال کے نا تو اپنا گزارا کر لیں. تو جب تک یہ اپنی شاہ خرچیاں جو حکمران ہوتا ہے نا, عوام اس کے طریقہ کار پہ ہوتی ہے.
تو یہ جیسے عیاشیاں کر رہے ہیں پھر ایسے ہی ہے. نیچے آپ دیکھیں ہر جگہ پہ سوسائٹیاں, کوئی کسی حکومت کے پاس پلان نہیں ہے, ہر جگہ پہ سوسائٹیاں بنا رہے ہیں جی, وہ سیمنٹ اکٹھا کر رہے ہیں. آگے جو ہمارے ملک کے حالات ہیں, زرعی زمینوں کو انہوں نے ٹوٹل چینج کر کے سوسائٹیاں بنا دی ہیں. اس چیز پہ کوئی کنٹرول نہیں ہے, ان کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے, چاہے عمران ہو, زرداری ہو, نواز شریف ہو, یہ سب کے سب جتنے بھی ہیں ان کی پالیسی کوئی نہیں ہے. یہ کوئی اپنے کیس ختم کرانے کے لیے آتا ہے, کوئی اپنی سسٹر کی جائیدادیں وہ کہتے ہیں سلائی مشین سے اربوں روپے کی کیسے بنی ہیں, لوگوں کی فیکٹریاں ہیں پوری پوری, ان کی اربوں روپے نہیں خربوں ڈالر میں, ان کی صرف ایک گھر میں سلائی مشین چلی ہے, وہ جائیدادیں بن گئی ہیں. کسی کے لندن میں محل بنے ہوئے ہیں, اور وہ ان کا بھائی جب وزیر اعظم بنتا ہے وہ کہتا ہے میں اپنے کپڑے بیچ کے اس ملک کے لیے آٹا وہ کروں گا. بھجن آپ اپنے کپڑے نہ بیچو, آپ کے جو ادھر لندن میں فلیٹ ہیں آپ وہ بیچ دو, آپ اپنا وہ رائے ونڈ کا محل بیچ دو, آپ کے جو لاکھوں روپے کی مریم نواز کی آف شورس کمپنیاں ہیں, ٹھیک ہے, ڈالر کی, وہ آپ ختم کر دو. یہ سب تماشا لگا ہوا ہے, نورا کشتی لگی ہوئی ہے, اور جو لوگ ہم لوگ پس رہے ہیں. ہم لوگ پس رہے ہیں, اور جو لوگوں اصل جن کے پیچھے اقتدار میں ان کو لانے والے لوگ ہیں, ہم ان کو کہتے ہیں کہ خدا را آپ 75 سال سے ملک کو اتنا تباہ کر چکے ہو اپنے فائدوں کے لیے سب, تو تھوڑا سا اس ملک کے لیے سوچ لو. اور جس بنیادوں پہ یہ ملک بنا ہے نا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, جب تک ہم اس کی طرف نہیں جائیں گے ہم ترقی نہیں کر سکتے. ہم سب مسلمان ہیں, اس میں 99% اس ملک میں مسلمان ہیں, اصل کی طرف آپ نہیں جائیں گے تو نہیں کامیاب ہو سکتے. ہمارے بزرگوں نے جو اپنی گردنیں کٹوائیں, اپنی عزتیں لٹوائیں, بیٹیاں بہنیں سب کچھ تباہ کر کے اپنی جائیدادیں سب کچھ پاکستان میں آئے, جتنے بھی ہم مسلمان ہیں ہم سب کے بزرگوں نے یہ ملک بنایا. تو اس ٹائم یہی نعرہ لگا تھا کہ بٹ کے رہے گا ہندوستان اور بن کے رہے گا پاکستان. پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. مہنگائی کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ مہنگائی سے جو غریب طبقہ پس رہا ہے, کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ سب ان سب چیزوں کو؟ بھجن مہنگائی تو ایسی اس کو چوتھا گیئر لگ چکا ہے, پتہ نہیں پانچواں لگ چکا ہے, یا کوئی کون سی سپیڈ اس کو لگ رہی ہے جو نا رکنے کا نام نہیں لے رہی. اور کوئی مطلب سمجھ نہیں آ رہی کہ دن بدن یہ مہنگائی کہاں پہ جا رہی ہے. اور مہنگائی جب بھی ہوتی ہے اس سے غریب ہی ہمیشہ پستا ہے, یہ تو سب کو ہی معلوم ہے, میرے یا کسی اور کے بتانے کی یہ بات نہیں ہے. جب بھی مہنگائی زیادہ ہوگی غریبی پسے گا. جب بھی 75 سالوں میں 25 دفعہ ہمارے یہ جو حکمران ہیں یہ IMF کے پاس جا چکے ہیں 75 سالہ عمر میں, اور 25 دفعہ پاکستان کے غریبوں پہ ہی مہنگائی کا بم گرا ہے. آج 1000 روپے کا نوٹ خرچ کریں تو اس میں 500 روپے ٹیکس ہیں. آٹا ہے وہ مہنگا ہے, چینی ہے وہ مہنگی ہے, دالیں ہیں وہ مہنگی ہیں, سبزی ہے وہ مہنگی ہے, پٹرول ہے وہ مہنگا ہے, گیس ہے وہ مہنگا ہے, ماچس کی ڈبی سے لے کر کسی بھی ٹوتھ پیسٹ سے لے کر برش سے لے کر روزمرہ اشیاء کی اتنی قیمت نہیں ہے کہ جتنا اس پہ ٹیکس ہے. تو یہ جب بھی IMF کے پاس جاتے ہیں تو اس میں غریبی لٹتا ہے. اس ملک کے جو اشرافیہ ہیں ان کو بالکل اس سے کوئی اثر نہیں ہوتا, اور حکومت کو چاہیے کہ اس کا بوجھ اشرافیہ پہ ڈالے, مالدار لوگوں پہ ڈالے, اور غریب لوگوں کو ریلیف دے. اس سلسلے میں ابھی حالیہ ایک مذہبی جماعت نے احتجاج بھی کیا ہے, شٹر ڈاؤن ہڑتال کی کال دی ہے جو بڑی کامیابی کے ساتھ. اور ہم سن رہے تھے باعث گش یہ تھی کہ 31 روپے پٹرول مزید مہنگا ہو رہا تھا یکم کو, پر انہوں نے عوامی حق میں یہ بہت اچھا احتجاج کیا ہے. اور عوام نے بھی آپ نے دیکھا ہے کہ بھرپور کراچی سے لے کر خیبر تک ان کا ساتھ دیا ہے. ہر شہر میں عوام نے دکانیں بند کی ہیں, اس مہنگائی کے خلاف آواز بند کی ہے. تو حکومت 5 روپے پٹرول سستا انہوں نے کیا ہے. مزید ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم اس پہ نہیں, 14 جو فروری کی قیمتیں تھی 250 روپے پٹرول کی, تو وہاں پہ قیمتیں لائی جائیں. وہ کل پھر احتجاج کر رہے ہیں. تو ہم یہی کہتے ہیں کہ ہم سب کو ان کا ساتھ دینا چاہیے, کیونکہ وہ عوام کے لیے آواز بلند کر رہے ہیں اور غریبوں کے لیے وہ آواز بلند کر رہے ہیں. نو مهنګای باندې را نظر خدا سي دی چې یو مهنګای او دا چې کم دین د مهنګای حد وشو اړو څوک تپوس والا نشته, څوک کنټرول والا شته نه. حکومت نام اسی یو بوت ناست دی هغه چې کم دین هغه څه فایده هغه شته نه. هغه په زول چې کم دین په زول حکومت دی,
بالکل په هیڅ شي باندې د دې اقدام نشته، نوټس نشته، چیکنګ بیلنس نشته. هر شی دومره په اسمانونو سره خبرې کوي او ډالر ته وګوره، پسې پټرولو ته وګوره، کھانے پینے اشیاتو ته وګوره. اوس باقاعده د دې نه بعد اوس نوره مهنګایي هم راتلو واله، ځکه چې دی خو صدقه نه کوي. روجه را روانه ده، روجې کې چې کوم دی نو خلکو ته د خوراک څښاک سامانونو هم ډېر مشکلات دي او دی خو هېڅ اقدام د دې شته نه که نه، اړو ښکاري نه، حکومت نام چیز ښکاري نه چې یاره حکومت شته او که نشته. او بیا داسې یو بوت یې راوستی دی، په موږ یې مسلط کړی دی چې نه د هغه د الف نه خبر دی نه ب نه خبر دی، هېڅ پیدا د دې حکومت نشته. مهنګایي ډېره زیاته شوه مهنګایي. حکومت ته د مهنګایۍ د کنټرول کولو دپاره څه اقدامات اوچتول پکار دي؟ تاسو مطلب داسې پر امید یئ چې دوی به څه اقدامات اوچت کړي، مهنګایي به کنټرول کړي؟ نو دی د عوامو په مفاداتو کې راغلی نه دي که نه، دی چې په کومه طریقه باندې راغلی دي په دغه باندې دی خو مهنګایي مکاو سره دغه خو مشن خو د دې شته نه. دی خو چې راغلي او خپل کرپشن کیسونه یې معاف کول، هغه یې معاف کړه. کم چې کم دی نو هغه خپل جایدادونه او خپل کیسونه او کم مافیانې وي هغه یې ځان ته یې وکړې. عوامو نه د دې عوامو ته د عوامو ساړو توقع د دې نه نشته چې یاره موږ ته به دی موږ ته ریلیف راکړي یا به موږ ته کوم دغه راکړي دی. مهنګایي د موجوده حکومت د وجې نه ده یا د تېر شوي د پاکستان تحریک انصاف د حکومت د وجې نه ده؟ د هغه د حکومت د وجې نه خو اډودنه که هغې د حکومت د وجې وې خو موږ به ویلي وی چې یاره هغه ګوره هغه به 2 روپۍ یا 3 روپۍ پټرول به هغه ګران کړه. دی به چې کم دی نو مولانا ته وګوره هغه به لانګ مارچونه به هغه کول، پسې بلاول به لانګ مارچونه کول. هغې په حکومتونو کې چې کم دی نو دومره څه ګران شوي هم نه دي. دی په تقریبا دی چې څنګه په حکومت کې رالل په 28 ورځو کې چې کم دی نو دی 95 روپۍ دی پټرول ګران کړه. په هغې باندې چې کم دی نو نه مولانا صاحب خبره کوي، نه چې کم دی نو وزیر خارجه دغه بلاول صاحب څه خبرې کوي. دی ټول میلاو دی خپل منځ کې او تاکې هغه یو چې کوم عمران خان صاحب دی هغه که آواز بلندی نو د هغه ته چې کوم دی نو دومره رکاوټونه هغې دی جوړ کړي دي چې هغه وګوره جان لیوا حملې ته وګوره، د هغې چې کوم دی ګرفتاریانو ته وګوره، 25 مۍ والا تشدد ته وګوره په لانګ مارچ باندې، او هغې چې کوم دی او دا ډېر کیسونه پې دغه شانه چوي. یو کیس نه ګوره هغې ته کې که هغه کوم نقصان ویږه نو ما به ویلي وی چې یاره که هغه کومه بایر جایدادونه هغه جوړ کړي، هغه بار کوم پراپرټۍ جوړې کړي، هغه کوم منی لونډرنګ کړي، هغه کومې داسې کار هغه کړی چې یاره غیر قانوني دی، ما زه به یې ټولو نه مخکې به یې زه خلاف وی چې یاره دا عمران خان صاحب چې کوم دی نو دا غلط کار کړی دی، ځان ته فایده ځان ته رسولی ده. یو څوک دې ثابت کړي چې یاره هغه ځان ته د 1 روپۍ دغه کړي دي، ځکه چې هغه تېر وخت کې هغه انټرویو ورکړی و، یاره زما په احساسو کې کله نه چې وزیر اعظم وایي جوړ شوی یم نو وایي زما لکه احساسو کې کمی راغلی ده، بړاو شوي نه دي. نو دغه شان دغه دی د هغه شاته حکومت خو هېڅ دغه دی کې نه و هغې، او که دی پوهېدی چې یاره شاته حکومت دغه شان مهنګایي ده او دغه دی طبعي ده نو دی بیا ولې راتله؟ دی چور دروازې باندې ولې بیا راتله؟ څه فایده وره دی چې دومره راته پته ما دومره خو تاسو خو وایئ چې یاره موږ به په 6 میاشتو کې معیشت به موږ په خپلو خپو باندې ودرو، دغه ټول سیسټم به موږ برابر کړو. هغې باوجود چې کوم دی تاسو بس خالي خپل لوټمار له راغلي وي، خپل کیسونو معاف کېدو له راغلي وي، ستاسو خو هېڅ فایده نشته موږ ته. د مهنګایي په حواله سره ستاسو نظر څه دی چې کومه موجوده مهنګایي ده په ملک کې خلک ډېر زیات پریشان دي، تاسو نظر څه لرئ؟ واقعي مهنګایي خو ډېره زیاته شوه او خاص کر د غټو خلکو خو مسله نشته ورته، خو تکلیف هغه کس دی چې کم کس بېروزګاره دی او بل چې کم ډیلی ویجز والا دي، نو خامخا هغوی دپاره دا ده چې مخکې به هغوی په مشکله 2 وخته روټۍ خوړله او هغوی ته اوس چې دی نو روټۍ هم د 1 وخت میلاویږي او د هغه یو هم څه کنفرم نه ده. څوک زیات نه زیات چې دی نو سوشل میډیا باندې هم دغسې انټرویوز د خلکو راځي، نو زیات نه زیات هغوی 500-600 روپۍ د اړیکې نو 500-600 باندې به هغه کس اوړه به څنګه پوره کړي، د خپل د کور چینی به څنګه پوره کړي، غوړي به څنګه پوره کړي. اوس هغه یو کس وي په سوشل میډیا باندې چې یو پاو زما غوړي څه پوره هفته چلیږي، نو بیا سوچ وکړئ چې څونه غوړي به هغه استعمالوي. نو ډېر زیات مهنګایي چې دی نو ډېره زیاته شوې ده او د کم غریب کس خو بالکل ګزاره چې دی نو ډېره زیاته مشکله شوې ده. نو حکومت ته دغه پکار دي چې کم از کم د خېټه ته چې کم شی ورځي هغه خو پکار دی چې کم از کم ارزان کړي. نور دی بېشکه صحیح دی لګجري ګاډیز دي، اوس حکومت وایي چې لګجري ګاډیز چې دی نو چې کم امپورټ دی هغه مونږ بند کړي دي. نو اوس ریسنټلی چې دی نو په سوشل میډیا باندې دا دغې راغلی چې حکومت تقریبا 50+ مرسډیز چې کم لګجري ګاډیز دي هغه هغوی امپورټ کړي، څه دپاره؟ خپل ځان دپاره. نو مطلب امپورټ که بند دی نو زما ستاسو دپاره بند دی، حکومت دپاره بند نه دی. نو حکومت چې دی نو دا پرچیزنګ کوي او په ډالر کې خامخا هغوی هم په ډالر کې پرچیزنګ کوي.
نو د هغې هم چې دی نو څه فایده بس هغې ځان ته فایده د عوام دپاره بالکل څه سوچ نشته نو دا د الله پاک یو کرم دی هغه دا دی چې اوس دا الله پاک مونږ ته وښول دا حکومت راغی نو اوس مونږ که وګورو د حکومت څه شپږ اوه اته میاشتې خپل که پوره کړي نو صرف دې کې مونږ وګورو چې دې اوه اته میاشتو کې دې څه وکړه لکه څنګه طریقې سره دی زمونږ د ملک وخوړو نو سوچ وکړئ چې همدغې طریقې سره زمونږ د ملک وروسته 35-40 سال خوړلی شوی دی دې صرف یو وړوکی شر مثال تاسو داسې واخلئ چې کله عمران خان تو نو هغه وخت زمونږ د سټیټ بینک چې کوم هغه به پوره خپل فاینانشیل چې کوم د هغې سټیټمنټ هغه به عوام ته ښودلی شو تاسو په ویب سایټ باندې ولیکل پاکستان سټیټ بینک تاسو ته به پوره شوګېده چې دې وخت کې پاکستان ریونیو څونه خرچه شوی دې وخت کې تاسو سره څونه پیسې پرتې دي نو هغه وخت ما ته مشر ورور ویلي نو هغه وخت داسې کار و چې تقریبا یو هفته که 2 هفتې هغه سټیټمنټ شو کېدو او باقاعده هغه سټیټمنټ به روزانه د هغې ویلیو چې کوم هغه به ډیکریز کېده نو بیا حکومت دغه وکړه چې خپل هغې چې دی نو بیا سټیټ بینک ته خامخا هغوی وایي چې دا شی د عوام نه پټ کړي چې عوام په دې شي باندې خبر نه وي چې مونږ څنګه خوراکه کوو نو چې لکه هر څه چې عوام ته کم نالج راته د حکومت مبارک نو بس هغه وہ کہتے ہیں نا کہ بند دروازے کے اندر سارے فیصلے ہوتے ہیں تو عوام مونږ د سیاست نه هم بالکل نه پوهېږو ځکه سیاست زمونږ کار نه دی دا د هغې کار دی بس هغې پې ښه پوهېږي حکومت ته د مهنګایۍ د کنټرول کولو دپاره څه اقدامات اوچتول پکار دي سر جی اقدامات مهنګایي خو به ټولو نه اول دا دی چې ټیکس کولیکشن صحیح طریقې سره وشي خان هم دغه خبره کوله چې د عوام چې دی نو ټیکس چور دی ټیکس پوره نه پې کوي نو هغې سره بالکل هغه مونږ هم کته چې هغه ډېرو کمپنیز باندې ډېر انډسټري باندې ټیکس چې کم چا پټول نو هغې چې دی نو فایلر یې کړه لکه هغې ته وي چې تاسو اف بي آر سره رجسټر شي نو دغه ټیکس که د ټولو نه صحیح طریقې سره پراپر پرسنټیج سره کولیکټ شي او صحیح طریقې سره که په عوام باندې ولګي نو زیات چانسز دغه دی چې مهنګایي به انشاءالله کنټرول شي او دې نه علاوه هم ډېر زیات پروسپیکټیوز دي که په هغې باندې کار وشولو نو امید دغه دی چې انشاءالله د مهنګایي به چې دی نو کنټرول شي مهنګایي د موجوده حکومت د وجې نه ده یا د تېر شوي حکومت د پاکستان تحریک انصاف د حکومت د وجې نه ده موجوده حکومت په پی ټي آی باندې الزام لګوي د مهنګایي چې زیات چې کوم بیس دی هغه په کرونا باندې دی چې کله کرونا راغلی تاسو به زیاتره کتلي چې هر یو سیکټر تباه شوی دی صرف یو سیکټر چې کم دی چې فارما سیکټر دی فارماسوټیکل کمپنیز هغه نه دي خراب شوی ځکه چې د هغې میډیسن نور زیات د هغې سیل ډېر شو د هغې هر څه شي چې دی نو هر یو سیکټر تباه کړی نو دغه ده چې هغه وخت نه بالکل دا نه وایي چې عمران خان حکومت کې مهنګایي نه وه هغه به زیات نه زیات پټرول 3 روپۍ 4 روپۍ به زیات کړي نو دلته به عوام چې دی نو شور راواغشتو اوس داسې ستاسو به مخکې اسمبلي راځي چې 20 روپۍ زیاتېږي 28 روپۍ زیاتېږي الله دې خیر کړي چې اوس دا خو وایي چې دا به 300 پلس ځي نو هغې ته دې الله به خیر کړي نو دغسې ده چې دې برډن چې دی نو مکمل په اوس کار دی کوي او وایي چې دا عمران خان چې دی نو دا دغه کړي دي نو اوس که عمران خان کول نو تاسو دغه نه ولې دا ګورمنټ اخیسته پرېښې به مو هغه ته چې تاسو ته یې واخیسته اوس د دې مین چې کوم حکومت چې دې څه وکړه دې راغلل دې ټولو نه مخکې چې کوم دا نیبز دا چې څونه قوانین دي د دې په خلاف چې کوم هغه ټول دي کلیر که خپل ځان یې چې دی نو دې کلیر کو نو تاسو ماته اوس دا ووایئ چې خان چې کله دوباره واپس راشي انشاءالله او د الله په حکم به راځي او د عوام زموږ سپورټ به راځي مونږ چې کومه پورې خان سره ولاړو نو انشاءالله دغه بال با کم څوک نشي کولی نو هغه دقه ده چې خان به راځي انشاءالله او دا خراب حکومت به انشاءالله هغه به دوباره صحیح کوي زمونږ نه انشاءالله همدغه تمه ده خان نه په موجوده مهنګایۍ باندې ستاسو نظر څه دی چې کوم غریب ولس دی د مهنګایۍ د وجې نه ډېر زیات تنګ دی نو په مهنګایۍ باندې تاسو نظر څه لرئ ټول لومبیا خو مشرق ټي وي ستاسو انتهایی مننه کوو چې په دې سخت وخت کې تاسو هر سړي ته ځان رسوئ او د هغه د حالاتو تپوس کوئ مهنګایي خو ټول عوام ته پته ده چې حالات چې کوم دی ورځ ته ورځه دومره خرابېږي چې خلک د ډوډۍ په ارمان دی او خودکشیانې خلک کوي خپل بچي وژني د صرف د ډوډۍ د وجې او زه به دا وایم چې زموږ پاکستاني قوم انتهایی بدقسمتي ته دا ووایه چې کوم سړی په موږ ظلم کوي جبر کوي هم هغه سړي له موږ ووټ ورکوو دوباره یې برسر اقتدار راولو نو په کار خو موږ د عوام له زیات موږ د عوام په دې کې ګناهګار یو که موږ فرض کا په دغه خلکو لږ نظر کولی چې بی دا خلک زموږ دپاره د غریب طبقې دپاره د مظلوم طبقې دپاره د انصاف دپاره برابر نه دي نو کوشش دې دا وکړي چې په هغې کې د لږ تبدیلي راولي او که تبدیلي والا هم زموږ سره دا چل کوي نو بیا خو زما دا خیال دی چې یو اسلامي انقلاب پاتې دی چې خلک راپاسي او په خپلې مدد آپ د خپل حکومت چلی بل څه لار خو نشته او مهنګایي به څنګه زه خو کنټرول کولو خو طریقه کار نشته ځکه زموږ چې څومره د ورلډ بینک سره آی ایم ایف سره څومره معاهدې کېږي هم په دې شرایطو باندې موږ ته کېږي چې ټیکسز دومره تاسو ولګوئ ځکه چې هغه موږ ته پیسه راکوي نو کلچر به هم خپل لا کوي او د پیسې ریټرن طریقه به موږ نه غواړي موږ سره خو صرف یو لار پاتې ده ریټرن به هم پاتې دی او زما دا خیال دی چې کېدی شي چې دا سودا موجوده حکومت په دې لیول باندې وکړي چې زموږ به
دا سودا کو دغه قرضو نه بوزو نو ملک د انتهایی کرایسس طرف ته روان دی د غریب پکې حالات ډیر زیات خراب دي. سوال دوم دا و چې مهنګايي د کنټرول کولو لپاره حکومت ته څه اقدامات اوچتول پکار دي، خو تاسو ته داسې اقدامات په نظر نه ښکاري چې دوی داسې قسمه اقدامات اوچت کړي چې مهنګايي کنټرول شي؟ لومبۍ خبره خو دا ده چې پکار دا ده چې څومره شاهي خرچې دي هغه شاهي خرچو کې دوی لږ کمی راولي، او د هغې نه علاوه چې څومره ملک په های لیول باندې میګا پراجیکټ دوی چلول غواړي، خپل علاقې ډیولپ کول غواړي، هغه میګا پراجیکټ دی دومره حده پورې نارمل راولي چې ایجوکیشن صحت ته دې پرېږدي او روډ دې دومره تګ راتګ پرېږدي چې سړی ترې خطه پاتې کېږي نه. او د هغې نه علاوه څومره ټیکس چې لګي د ټیکس صحیح استعمال، که موږ دا وایو چې موږ څومره قرضې د بار نه اخلو موږ په خپل ذات لګو، بار په یو ملک ببل ملک کې موږ خپل سرمایه انویسټ کوو، غټ غټ بلډینګان جوړو، دا د پاکستان او د عوام د پرمختګ دپاره انتهایی خرابه خبره ده. پکار دا ده چې دغه خلک کم چې حکومتي خلک دی دوی ریسپانسیبلټي جوړیږي چې کم شي نه د بار نه راځي نو هغې کې د متعلقه خلکو ته غریب طبقې ته هغې ته ارزاني ورکوي چې هغه کم از کم کې 2 ټیمه روټۍ نشي خوړی خو چې یو ټیم کم از کم خپله روټۍ په هغه لیول خوري. نن که هسپتالونو ته لاړ شي جي موږ وایو موږ ته هسپتال فری دی، څنګه فری دی؟ موږ چې لاړ شو نو موږ ته یقین په خدای وکړئ دلته کې ټول نه غټ هسپتال پیمز هسپتال دی د دې کمپلیکس ورته وایي دې ته تاسو لاړ شئ تا ته صرف د ډاکټر معاینه چې ده که نه هغه معاینه صرف تا ته فری کیدی شي هغه په 10-20 روپۍ پرچي، نور یقین وکړه که تا ته یو شی دلته فری میلاویږي سیده به ځې دوايانې به د بیې یالې ټیسټونه به د بیې یالې 2-3 ورځې انتظار به پسې هم کوي او بیا د هغې د ډاکټرانو دننه بیهیور. نو زه وایم چې کم خلک چې موږ سلیکټ کوو موږ په سوچ سمج سره نه سلیکټ کوو جي د هغې د وجې زموږ د بیروکراسي بیهیور ته وګوره زما ستا غوندې خلک هغه په دروازه دننه هم نه پرېږدي او چې پرېږدي تاسو به بله ځای کلیپ کتلې په سوشل میډیا باندې په پیمز کې څه حالات کېږي، سړی وهلی کېږي، ایډمنسټریشن پسې سړی ځي او هغې دننه بالکل بې عزته کوي، رسوا کوي او هغه سره خبره نه اوري. مهنګايي دپاره پکار ده چې خپل په شاهي خرچو باندې دا خلک کنټرول راولي، څومره وسایل چې دي په هغې باندې موږ انحصار وکړو نو انشاءالله حالات په دومره شي چې د قابو به شي. او پاکستان کې خپل د تیلو که موږ وایو ذخایر کم خو نه دي جي د کرک نه یې راواله د هر ځای کې زموږ سره خپل دی، خو بدقسمتي ده چې زموږ د عمل غلام دی. موږ په غیر د غلامۍ د امریکې د اډر نه بغیر هیڅ کار نشو کولی، که موږ لږ ډېر په خپلو خپو درېدی د قرضو باندې مې انحصار کولی نو دومره حالات پر په 75 سال کې زموږ دې ځای ته ورسېدو موږ ته نن د څښلو اوبه نه میلاویږي د حکومتي ناقص پالیسۍ په وجه باندې دا ټول حالات په پاکستان د قدرتي ذخایرو نه مالامال دی او چې کوم موجوده مهنګايي ده دا د موجوده حکومت د وجې نه ده یا د پاکستان تحریک انصاف د حکومت د وجې نه؟ داسې به ووایو چې پاکستان تحریک انصاف چې کله ګورنمنټ سنبال کو نو په ملک کې کرونا هم راله د هغې هم یو لهر راغی خو هغې په حکمت عمل یې سره لږ ونې کنټرول واغست او بیا موږ به دا ووایو چې دوی وایي چې زموږ حالات چې دي دا د فارن سره ریلیټ خبره ده چې تیل ګرانېږي ارزانېږي زموږ د ریټونه هغې سره خیږي صحیح خبره ده، خو چې د فارن ریټ وګوره چې پاکستان وګوره ځکه چې دا به موږ مصنوعي مهنګايي چې ده دا مثلث چې ده هغه دور چې کوم خلکو چغې ویستې هغه نن خوشحاله ولې دي، نن غواړي دا چې په دو اتحاد اکثریت سره موږ بیا دا راوستی یوازې راوستن دي. که موږ دا وغواړو چې موږ د تحریک انصاف چونکې د هغې پالیسي ښه وي عام خلکو ته لږ ریلیف و مهنګايي کموه موږ دوی بیا راولو آیا د 15 کالو کې دوی دا مهنګايي او دا کنټرول کولی شي خبره د رزلټه خو د دې خلکو امید دی چې د دې خلکو هم دا یو ارمان به پوره شي د هغه به هم پوره شي هغه سره یو سپورټ دی چې اوورال څومره بار ممالک دي د هغې پې ټرسټ دی اعتماد دی چې دا غل نه دی ډاکو نه دی نو صرف دا یو خبره ده. بل څومره ورسیز پاکستاني چې دي هغې کې هم الله دومره صلاحیت پیدا کړی دی دومره کاروبار فارن کې کوي چې هغه هم وایي چې موږ به تعاون وکړو نو واحد د دې یو سړي نه اوورال که نارمل ته موږ وګورو نظر توقع شته چې ملک حالات کنٹرول شي. کیا کہیں گے مہنگائی کے حوالے سے جو موجودہ مہنگائی ہے جس میں غریب بہت پریشان ہے کیا کہیں گے آپ؟ جی یہ تو ہماری ملک جو یہ ہماری حکومت آئی ہے یہ سب سے نکمی حکومت ہے، ٹھیک ہے. دیکھیں اتنی مہنگائی کر دی ہے انہوں نے 40-70 سال میں اتنی مہنگائی نہیں تھی جتنی اب مہنگائی ہے، ٹھیک ہے. آپ کوئی چیز لینے کے لیے چلے جائیں جس چیز پہ آپ ہاتھ رکھیں گے وہ ہر چیز مہنگی ہے. گھر میں کھانے کے لیے پیاز لینے چلے جائیں وہ اتنا مہنگا، ٹھیک ہے. گاڑی استعمال کر لیں پٹرول مہنگا، کدھر غریب عوام کدھر جائے، ٹھیک ہے. انہوں نے اتنی مہنگائی کر دی ہے، ان کو لڑانے کے لیے یہ سب سے آگے ہوتے ہیں. ان کی آپس میں ان کو بول دو عمران خان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، حالانکہ عمران خان کی تو 3-4 سال حکومت رہی ہے اور ان کی حکومت کتنا ٹائم رہی ہے، ٹھیک ہے. انہوں نے بیڑا غرق کر کے رکھا ملک کا اور انہوں نے اپنا پیسہ تو بنایا ہے اور باہر چلے گئے ہیں اور انہوں نے ہمیں آپس میں بانٹ دیا، جبکہ عمران خان نے تو ہمیں آپس میں جوڑا ہے. انہوں نے سندھی، پنجابی، بلوچی انہوں نے سب کو علیحدہ علیحدہ کر دیا، ٹھیک ہے نا.
اور عمران خان نے کیا کیا؟ عمران خان نے سب کو ایک کیا لا الہ الا اللہ کے نعرے پہ، ٹھیک ہے نا. تو اور یہ انہوں نے ساروں کو ملک میں آپس میں انتشار پھیلایا ہوا ہے. لہٰذا ہمارے چیف جسٹس صاحب سے اور آرمی چیف سے ریکویسٹ ہے کہ ہماری ان سے جان چھڑا دے خود دارا، تاکہ ہم بھی سکون کا سانس لیں. اور یہ ہم ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اور باقی جو ہے ہم اپنے اداروں کا احترام کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا. ہمارے اداروں کی طرف اگر کوئی بھی بری نظر سے دیکھے گا تو ہم ان کی آنکھیں نکال دیں گے، ٹھیک ہے نا. اور عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے، ٹھیک ہے نا. ان کو چاہیے کہ اب یہ خدارہ جان چھوڑ دیں اور چلے جائیں، ورنہ عوام ان کا وہ اشر کرے گی جو انہوں نے دیکھا بھی نہیں ہوگا. عوام اتنی تنگ آئی ہے، ٹھیک ہے نا. عوام اب بس اینڈ دیکھ رہی ہے، اور اب اینڈ یہی ہوگا کہ ان کو بھاگنے کی جگہ بھی نہیں ملے گی. اب تو موقع ہے، تو ان کو چاہیے کہ یہ یہاں سے چلے جائیں. ہم دے دیں گے، یہ ہمارے سے لے جائیں، جو ہمارے سے انہوں نے لینا کرایہ لینا لے کے چلے جائیں، جان چھوڑ دیں بس ہماری. حکومت کو مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے، خاص کر غریبوں کے لیے؟ پہلے تو ان کو چاہیے کہ یہ خود حکومت چھوڑ دیں، ٹھیک ہے نا. حکومت چھوڑ دیں، نئی انتخابات ہوں، شفاف الیکشن ہوں، جو اس پہ حکومت آئے گی. ان کی آتی ہے تو ان کو پتہ چل جائے گا نا. یہ ڈرتے ہیں، یہ بھاگتے ہیں، نئے سے نئے کیسز بنا دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا. نئے سے نئے سامنے چیزیں لے آتے ہیں کہ جی نہیں اب یہ ہے اب وہ ہے. حکومت کو چاہیے کہ یہ الیکشن کروائیں، پتہ چل جائے گا دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی. مہنگائی موجودہ حکومت کی وجہ سے ہے یا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی وجہ سے ہے؟ یہ موجودہ حکومت کی وجہ سے ہے. کیونکہ موجودہ حکومت کی وجہ سے اس وجہ سے کیونکہ یہ سب پیسہ اکٹھا کر رہے ہیں. انہوں نے اپنے گھر بنائے ہوئے ہیں. اگر یہ چاہیں نا، زرداری چاہے اور نواز شریف چاہے، جتنا پیسہ ان کے پاس رکھا ہوا ہے یہ سارا واپس لائے نا تو ملک کا قرضہ بھی اتر سکتا ہے، ملک خوشحال بھی ہو سکتا ہے. لیکن یہ چاہتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے نا. عمران خان نے یہی تو بات کی ہے، یہی تو رونا ہے ان کو کہ وہ اس نے یہ بات کی ہے. اس نے کہا کہ اگر میرا پیسہ ہوتا نا میں انہیں معاف بھی کر دیتا. یہ قوم کا پیسہ ہے، قوم کا پیسہ ہے، تو لہٰذا میں معاف نہیں کروں گا، ٹھیک ہے نا. وہ امانت میں خیانت نہیں کرتا، یہ خیانت کرتے ہیں. یہ ہمارا پیسہ آتا ہے، IMF 10 روپے بڑھاتی ہے، یہ 20 روپے بڑھا دیتے ہیں اپنی جیبیں بھرنے کے لیے، ٹھیک ہے نا. بجلی کے بل دیکھ لیں. اب مجھے یہ بتائیں کہ جس بندے کی 40,000 روپے سیلری ہے اسلام آباد میں، وہ کیسے گزارا کرے گا، ٹھیک ہے نا. 10,000 تو وہ 20,000 تو آپ اس کا کرایہ لگا لینا گھر کا، ٹھیک ہے نا. 10,000 بجلی کے بل، 10,000 گیس کے بل، ٹھیک ہے نا. راشن وہ کہاں سے لائے گا؟ وہ کرپشن نہیں کرے گا تو کیا کرے گا؟ وہ چوری نہیں کرے گا تو کیا کرے گا؟ وہ ان کی وجہ سے ہے نا، موجودہ حکومت کی وجہ سے. مہنگائی کی وجہ سے اسلام آباد میں چوری ڈکیتی میں بھی کافی حد تک اضافہ ہوا ہے. بالکل آپ دیکھ لیں کہ مارکیٹیں جو ہیں ہماری یہ تقریباً 9 ساڑھے 9 بجے بند ہو جاتی ہیں، جبکہ پہلے مارکیٹیں کس ٹائم تک رات 12 1 2 بجے تک کھلی رہتی تھی. اب لوگ آتے ہیں گن پوائنٹ پہ لے جاتے ہیں سب کچھ، کیا کریں. پچھلے دنوں اپارا میں ایک بندے سے 25 لاکھ روپے لے کے گئے ہیں. یہ 2-3 دن پہلے کا واقعہ ہے. جی بالکل ایسے ہی ہے. یہ پرائز بانڈ والے ہیں، ان سے لے کر گئے ہیں، ان کو لوٹا ہے، ٹھیک ہے نا. یہ صرف ملک کا نظام درم برم ہوا ہوگا نا. جب ملک کا نظام بہتر تب ہوگا جب معاشیت ٹھیک ہوگی، مطلب ہمارے ادارے ٹھیک ہوں گے. ادارے نہیں ٹھیک ہوں گے، ادارے جب ان کا ساتھ دیں گے تو پھر تو یہی حال ہوگا نا. اداروں کو چاہیے کہ ہمارا قوم کا ساتھ دے، قوم کی طرف دیکھیں خدارا. ہمارے آرمی چیف صاحب کو چاہیے یہ تو ملک کا سوچیں. ملک کا سوچیں، بس ملک کا سوچیں گے اللہ تعالیٰ. اب یہ کیا کرتے ہیں، یہ جب ریٹائرمنٹ ہوتی ہے یہاں سے باہر چلے جاتے ہیں، ٹھیک ہے. ان کو تو کچھ نہیں ہے، ان کے پاس تو پیسہ ہوتا ہے نا. پیستا کون ہے؟ غریب عوام پیستی ہے، ہم لوگ پیستے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس اتنے وسائل نہیں ہوتے، اتنے آمدنی نہیں ہوتی. ہم جتنا پیسہ ان کو لٹا دیتے ہیں ان کے اوپر. تو ان کو چاہیے کہ خدارا جان چھوڑ دیں اب ہماری اور یہاں سے چلے جائیں اور ملک کو تھوڑا سا بہتری کی طرف آنے دیں. عمران خان وہ لیڈر ہے کہ یقین کریں کہ آپ اس کے عوام کو کہیں نا کہ حلف دے دیں، اس کی خاطر دے دیں گے، اس کی خاطر کہ جان دے دے، جان دے دے گی عوام، ٹھیک ہے. یہ عوام نکلے صحیح، ان کو روڈوں پہ دیکھیں، یہ یہیں پہ اسلام آباد میں نکل جائیں، لوگ ان کے اوپر انڈے ٹماٹر نہ مارے تو یہ پھر بات کریں. مہنگائی بندے استاسو نظر سده چې کومه مهنګائی دا ډیره زیاته سوي شوې ده، غریب ولس د مهنګائی د وجې نه ډیر زیات تنګ دی. تاسو په مهنګائی باندې نظر څه لرئ؟ یاره زه خو اوس نن سبا حکومت کې سړی سوچ وکړي که نه، چې نن سبا یو دړي مزدوري والا کاس په څه کوي، هغه تقریبا 800 روپۍ دړي که نه. نن سبا ته وړو ته سترګې وغړه چې څوره ګران دي، بیا دا نور شیانو ته سترګې وغړه، دا به څه کوي؟ د غریب عوام ته سترګې وغړه، دا به څه اخر به څه رسي؟ اخر به 2 رات ته خبر رسي چې هر یو کس پر وځي، غلو ته به خبر رسي، هر یو کس پر روډ باندې شوکېږي. شوک په څه کوي یاره؟ نن سبا کوم حالات راخستی دي یاره؟ انصاف پکار دی یار. دومره خو کافر حکومت کې داسې حالات نه کېږي. نن سبا ته مهنګي ته وخت څه حالات کې شروع مهنګي
زه خو ډېر افسوس خبره کوم سره خلک ډېر زیات پریشان دي او خلک د 2 وخته روټۍ مطلب ډېره په مشکله ورته ملاویږي ځینې خلکو په یو وخت روټۍ باندې نن سبا پاکستان کې گزاره کوي نو چې کومه مهنګایي ده حکومت ته د مهنګایي د کنټرول کولو دپاره څه اقدامات اوچتول پکار دي تاسو ورته مشوره څه لرئ یاره موږ خو دا مشوره لرو چې را زر ته زره چې کوم الیکشن دی دا د وشي که نه پی ټی آی حکومت زه دا خبره ډېره کوم که نه زه ډېرو خلکو سره دا خبره کوم که پی ټی آی حکومت 15 کاله تېر کړي وای که نه خلکو به دا ویلو که نه چېرې مهنګي دی پی ټی آی حکومت کې خلکو چې مهنګي دی او که پی ټی آی حکومت 15 پوره ټایم خپل پوره کړی وای که نه بیا به دا پی ټی آی دا څه وي هم چې خلکو به دغه کړی پاته به دغه نه وه لګېدلې څه حالات دی که نه او ښه شي د پی ټی آی حکومت چې نیمې کې پاتې شي اوس خلکو ته پاته ولګي دا چې حقیقت خبره دی چې مهنګي عمران خان دوره نه وراوستلې چې دغو څو راوسته د مهنګایي موجوده حکومت ذمہ دار دی یا تیر شوی حکومت چې کوم د پاکستان تحریک انصاف حکومت و نه پی ټی آی حکومت کې خو دوره مهنګي نه وه دا حکومت ذمه وار دی دې څه حالت ته راخستی دی پی ټی آی حکومت کې د پټرول معلومات وکړه د نور شیانو معلومات وکړه ډېره ګزاره وه دې حکومت خو بالکل غریب عوام تباه او کروڑ تیر وبسته در علي په مهنګایي باندې نظر څه لرئ چې کومه مهنګایي ده په ملک کې ډېره زیاته سیوا شوې ده غریب ولس ته مهنګایي د وجې نه ډېر زیات تنګ دی نو ستاسو نظر څه دی مهنګایي خو سیوا شوې نه ده بلکې ډېره زیاته سیوا شوې ده لکه که تاسو وګورئ که نه یو غریب سړی د سیکورټي ګارډ دی هغه تنخواه 18,000 روپۍ ده یا میکسیمم 20,000 روپۍ دی هغه تنخواه سیوا کېږي نه او مهنګایي ډبل کېږي په ټریپل کېږي باندې نو دې وخت کې د غریب سړي بلکې ځینې د اوسط طبقې کوم ګزران دی هغه انتهایی زیات خراب شوی دی او انتهایی زیات متاثر شوی دی خلک تنګ دي چې د ګزران به څنګه کوو د بچو فیس به څنګه ورکوو ښه به به څنګه کوو نو د کوم دې ټایم کې مهنګایي انتهایی زیاته شوې ده خلک انتهایی مایوسه شوي دي زموږ غوندې خلک چې ایم ایس آی ټي کړي دي ایجوکیټډ خلک ده بېروزګاري ده جاب نه میلیږي نو زموږ غوندې خلک لکه مو کوشش کوو چې موږ دلته پاکستان کې پاتې شو پاکستان خدمت وکړو خو موږ دا مخصوصه کړې ده زه خپله دې چکر کې یم چې را څومره زر وي دا ملک زه پرېږدم په دې زموږ لکه که تاسو وګورئ که نه دلته کې د چا چې کوم کار دی که نه هغه کار پرېږدولی دی ټیچر ټیچنګ نه کوي او چې کوم دا انصاف والا کوم خلک دي کوم ادارې دي هغه انصاف نه کوي سکیورټي والا خپل سکیورټي پرېږدولی ده بورډرز یې پرېږدولی دي په نور شي کې انوالو شوي دي نو ملک که مو خپل څومره ادارې دي یا کوم هر سړی که په خپل کار باندې خپل ډومین کې کار وکړي که نه نو دا ملک به ښه شي او که زه خپل ډومین وسم تا ډومین کې مداخلت کوم او ته زما ډومین کې هغه کې مداخلت کوي حدودو کې مداخلت کوي نو دا ملک نه برابرېږي ملک به لا برابرېږي چې کله مو سوچ د صرف د ملک وي زیاتیات نه وي نو دا ملک به ترقي کوي ډومین د وجې نه خو نن 15 کاله نه پس پاکستان دې ځای ته رسېدلی دی نو حکومت ته د مهنګایي د کنټرول کولو دپاره څه اقدامات اوچتول پکار دي ګوره داسې دی که نه چې دا عوام باندې فیصله پرېږدي چې کله ته عوام ته تا اگر که سرچشمه عوام ہے نو چې کله ته عوام ته دې شي اجازت ورکړي د هغوی د خواهشاتو د هغوی رای کله قدر تاسو وکړي نو بیا به داسې حکومت راځي چې هغه د عوام رای مطابق به وي نو که ته یو حکومت راشي او هغه پری پلان راشي یا داسې طریقه وي چې یو قسم نه فکس وي کله ته کله زه بیا اخري کې نه ته وي نه زه دا خو نه دی که نه ته ما ته 5 سال راکړه زه عوام ما ته 5 سال منډیټ راکړی دی ته ګورنمنټ ته 5 سال منډیټ ورکړه او که ته د عوامو رای خلاف کار کوي نو بیا به دا افراتفري به هم وي مهنګایي به هم وي او یو ملک به هم سټیبل نه وي او خلک به چې کوم نه خوشحاله نه وي نن یو سبا بله ورځ بل د دې د وجې نه د پاکستان چې کوم حالات انتهایی په نازک صورتحال کې دي د مهنګایي موجوده چې کوم مهنګایي ده موجوده حکومت یې ذمہ دار دی یا تیر شوی حکومت چې کوم د پاکستان تحریک انصاف حکومت و ګوره داسې دی که نه که زه ټو بي فرینک مهنګایي وه خان صاحب ټیم کې هم وه خو هغه کنټرول وه داسې نه وه ګوره د کومو سسته اټه وه دا په تقریبا 700-800 کې ملیدله بیا کله تا بازار کې اخیستله نو 1300 نه زیات نه وو
اوس 3100 چې د 1300 چې د 3100 ټیم سره شوی دی لس میاشتې کېږي. لس میاشتې نه میاشتې شوي دي. نو دې تیزۍ سره کومه مهنګایي روانه ده که نه که دې د حکومت مزید پاتې شو نو کیدای شي تاسو سره به پیسې وي اور به نه ملیږي، خلکو سره به پیسې وي ډوډۍ به نه ملیږي. نو دا ملک د اوسېدو دا حکومت خو په خپله ښه پکې خوشحاله دی. صحیح مطلب دوی چې کوم وزرا دي یا وزیر اعظم دی یا چې کوم پی ډي ایم ټول سیاسي جماعتونه دي مطلب موجوده چې کله نه دوی ته حکومت میلاو شوی دی صحیح یې انجوای کوي. تاسو ته به هم په نظر راځي. ګوره داسې دی که نه دوسرا کومې پیسې دي سوره دي اساس دي هغه ډالر کې دي. که دوسرا ډالر قیمت 152 و نن سبا 275 270 دی دوی ته پر تکلیف نشته. تکلیف صرف عوام ته ده. ګوره که زه څوک که نه زه خپله پی ټی آی سپورټر یم که زه حقیقت ووایم خان صاحب به ماته څه وکړي صحیح ده یا به ماته نواز شریف څه وکړي خو افیکټي کې څوک غریب عوام تکلیف دی. نه خان صاحب ته ډېر تکلیف دی، نه نواز شریف ته تکلیف دی، نه مولانا فضل الرحمن صاحب ته تکلیف دی. مولانا فضل الرحمن صاحب خو به ته به کتلو مهنګایي مارش په اوس اسلام آباد به ارغمال کو اوس راوځي که نه اوس غریب سړي بر پاکستان کې څو خبره نه کوي. غریب سړی چې کوم دی که نه که الله پاک دې باندې رحم وکړو وکړو که دې ادارو نه د حکمرانو نه مشکل دی چې دا غریب سړي خیال وساتي. مہنگائی کے حوالے سے کیا کہیں گی؟ جو موجودہ مہنگائی ہے جس میں غریب بہت مطلب تنگ پس رہا ہے تو کیا کہیں گے آپ مہنگائی کے حوالے سے؟ یہ ہے کہ دیکھیں جو امیر ہے نا ان کے لیے نہ گرمی ہے نہ سردی ہے نہ مہنگائی ہے اور کسی چیز کی بھی کوئی وہ نہیں ہے. لیکن جو غریب ہے کیونکہ میں یہ ویلفیئر کا کام کرتی ہوں الحمدللہ اور مدرسہ میرا دینی کام کرتی ہوں. آپ بلیو کریں سفید پوش لوگ ایسے ہیں جو جن کے گھروں میں اتنے بچے ہیں اور مہنگائی کی وجہ سے اتنے پریشان ہیں. مطلب یہ ہے کہ آج بھی میرے پاس ایک لیڈی آئی وہ کہتی ہے کہ رمضان آ رہا ہے اور بھائی حافظ ہے باوجود اس کے وہ کہتے ہیں کہ وہ مدرسے میں ملازم بھی ہے مطلب وہ کام کرتا ہے مسجد کا امام بھی ہے ویسے بھی وہ کام کر رہا ہے مزدوری بھی کر رہا ہے مکینکی بھی کر رہا ہے لیکن باوجود اس کے وہ پریشان ہے کہ رمضان میں کیا ہوگا ابھی اتنی مہنگائی ہے. اور جو سفید پوش لوگ ہیں وہ کسی کو نہ بتاتے ہیں نہ کہتے ہیں تو یہ بہت جو ہے نا غلط ہو رہا ہے کہ دیکھیں مہنگائی غریبوں کے لیے ختم کی جائے نا. ٹیکس لیتے ہیں غریبوں سے لیتے ہیں امیر تو کسی بھی اس میں نہیں آتا. تو اس لیے یہی ریکویسٹ ہے گورنمنٹ سے کہ جو سفید پوش لوگ ہیں جو غریب لوگ ہیں ان کا خیال کیا جائے. امیروں کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. ان کے لیے دیکھیں وہ گھروں سے سردیوں میں گرم کمرے میں سے نکلے ہیٹر والی گاڑی میں بیٹھے اور آفس میں گئے وہاں پہ بھی ان کو ہیٹر گرمیوں میں اے سی والے کمرے سے نکلے اے سی والی گاڑی آفس میں بھی اے سی. جو مزدور طبقہ ہے وہ کیا کرے؟ اور اب آگے رمضان آ رہا ہے ہر بندہ چاہتا ہے جو مزدور ہے کہ میں اپنے بچوں کے لیے کچھ لے کر جاؤں. آپ کو معلوم ہے جو امیر طبقہ ہے وہ دین کی طرف نہیں ہے لیکن غریب طبقہ دین کی طرف ہے. تو اب وہ جو غریبوں کے بچے روزے رکھتے ہیں میں یہ سارا دین کا کام کرتی ہوں الحمدللہ بچے پڑھاتی ہوں تو وہ دین کے مطلب ان کو اپریشیٹ کرنے کے لیے بھی ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا. حکومت کو مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ سب سے پہلے تو جو یہ غریب طبقہ ہے ان کے لیے خصوصی جیسے انہوں نے اقدام کیے ہوئے کہ راشن دیا جاتا ہے لیکن راشن بھی وہ شکایت کرتے ہیں لوگ آ کے کہ صرف 1 مہینے میں ہم اتنا لے سکتے ہیں. اب بچے زیادہ ہیں تو کیا کریں پھر کہاں سے کھائیں اور بچوں کی پوری نہیں پڑتی. پھر اس کے علاوہ یہ کہ پڑھائی کے اخراجات فری کیا ہوا ہے لیکن باوجود اس کے باقی چیزیں تو مارکیٹ سے خریدی جاتی ہیں نا. ان کا یونیفارم ہے اسکول بیگز ہیں یہ ساری چیزیں تو مارکیٹ سے ہوتی ہیں. صرف بکس فری آٹا یا گھی یوٹیلیٹی اسٹور پہ ملتا ہے وہ کھانے کا لائق نہیں ہے لیکن مجبوری کی وجہ سے لوگ کھا رہے ہیں. بالکل مجبوری کے تحت لوگ کھا بھی رہے ہیں. اس کے علاوہ یہ ہے کہ وہ پورا بھی نہیں پڑتا ان کو منتھلی دیا جاتا ہے. ان کا آئی ڈی کارڈ اگر وہ منتھ میں 2 دفعہ لینے جائیں تو نہیں ملتا بھی نہیں ہے. لائنیں مطلب لگتی ہے اور اس کے لیے پھر باقاعدہ صبح سے خواتین مرد لائنوں میں لگ کے اس کے بعد ان کو اگر مل جاتا ہے تو ٹھیک ورنہ واپس گھر چلے جاتے ہیں. معذور لوگ جو ہیں وہ کیا کریں وہ لوگ میرے پاس آتے ہیں وہ بتاتے ہیں ہمیں کہ ہم صبح سے شام تک اس میں کھڑے رہے اور ہمیں اتنا ملا اس میں بھی یہ چیز ختم تھی اور یہ چیز ختم تھی پورا دن بھی ضائع ہوا. اس کے علاوہ جو مسائل ہیں تو وہ پھر سامنے ہی ہیں. اللہ تعالیٰ رحم کا معاملہ فرمائے. آپ کے خیال میں موجودہ حکومت کی وجہ سے ہے یا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی وجہ سے؟
देखें, ये तो अल्लाह ही जानता है कि क्या है, लेकिन जो भी आए वो अपना ही सोचता है, आवाम का नहीं सोचता। उन्हें बल्कि आवाम का सोचना चाहिए, बजाय इसके कि वो अपने बंदों को लाएं, आगे पीछे करें। वो गरीब आवाम के लिए नौकरियां लाएं ना, उनके लिए घर बनाएं, उनको मजदूरी दें। ये तो मजदूरी करने के लिए भी तैयार हैं। फिर चोरी चकारी वगैरह इसी वजह से ज़्यादा बढ़ रही है क्योंकि मजदूरी है ही नहीं है। तो यही वजह है कि जो हुकूमत है, चाहे वो कोई भी, मैं तो यही चाहूँगी कि दीन की हुकूमत आनी चाहिए। अब जो भी दीनी बंदा है वो कम से कम ये है कि अल्लाह और उसके रसूल को हाजिर नाजिर जान कर कम से कम ये है कि अपने से जो मसाकीन लोग हैं उनका तो ख्याल करेगा। जो दूसरे लोग हैं, मेरा तो नहीं ख्याल कि ये कुछ। हुकूमत जो कि PDM के नाम से मशहूर है और इसका सरबराह मौलाना फजल रहमान है, तो वो तो एक मतलब आलिम है, और उसके बावजूद मतलब मुल्क का ये हाल होना और महंगाई होना, और ये भी सुनने में आ रहा है कि उसका बेटा पिछले 10 माह में 11 मरतबा सऊदी अरब उम्रे के लिए गया है। तो क्या कहेंगे आप? देखें, जो दीन वाले लोग हैं ना, सिर्फ एक ये मौलाना साहब नहीं है, इसके अलावा भी लोग हैं, ठीक है। जैसी हमारी नीयत है ना, वैसी हमारा सरबराह आता है। तो इसलिए यही है कि अपनी नीयतों को खालिस करें, जिस काम का अल्लाह और उसके नबी ने हुक्म दिया है वो अपनाएं, तो इंशाल्लाह हमारा जो हुक्मरान है वो भी अच्छा ही आएगा। जब अपनी नीयत ही खालिस नहीं होती, हर एक को अपनी पड़ी होती है, तो फिर हुक्मरान भी हमारे ही अपने ही अमाल की वजह से आता है, वो किसी और की वजह से नहीं आता। हम खुद लेकर आते हैं इन सबको, हम इनको भी सबको खुद ही लेकर आए हैं। तो इसीलिए यही है कि ख़ुद भी जब आप ये काम करें तो कोशिश यही करें कि अल्लाह ताला को भी हाजिर नाजिर जानकर ये बताएं कि हमने अल्लाह तुझे भी आगे गवाही देनी है, आगे हाजिर होना है कि अब हम किस पे स्टैंप लगाएं। तो इसमें यह कि दीन वाले लोग आएंगे तो दीनदार माहौल भी होगा और फिर वो दूसरों का एहसास भी करेंगे। मैं यही कहूँगी कि गवर्नमेंट को चाहिए कि प्लीज़ गरीब आवाम के लिए सोचें, अपनी अय्याशियाँ कम करें। हम लोग यही कह सकते हैं, और क्या करें, क्योंकि दिन ब दिन महंगाई बढ़ रही है, रमज़ान आ रहा है, और देखें कि ऑयल और घी और पेट्रोल और ये सब चीज़ें, फ्रूट्स वगैरह, जितनी भी ज़रूरतें ज़िंदगी की चीज़ें हैं वो दिन ब दिन बढ़ गई हैं। जो हम लोग 10,000 या 15,000 में हम घर का राशन मंथली लाते थे, तो वो अब 30, 40, 50,000 तक भी पहुंच गया है। बहुत ज़्यादा महंगाई हो गई है। तो प्लीज़ खुदा रहा कोई आवाम के लिए सोचें, कुछ बेहतर करें मुल्क के हालात, और गरीब आवाम के बारे में सोचें कि रमज़ान आ रहा है तो बेचारे रोज़ा क्या रखेंगे। अगर गरीबों के लिए ख़ासकर और महंगाई कंट्रोल करने के हवाले से क्या इक़दाम उठाने चाहिए? यही है कि उन्हें हर चीज़ पे कंट्रोल करें, अपनी अय्याशियाँ कम करें प्लीज़। जो जितनी ज़्यादा जो बड़े तक वो लोग ऑफिसर वगैरह जो भी होते हैं, या ये MNA वगैरह या जो भी है, इनको इतनी ज़्यादा फैसिलिटीज़ दी जा रही हैं कि गरीब लोग आवाम से टैक्स लेके उनको अय्याशियाँ दी जा रही हैं। प्लीज़ मुल्क के बारे में सोचें और आवाम के बारे में सोचें कि इनके अगर आप लोग पे भी नहीं बढ़ा रहे और जॉब्स वगैरह भी किसी को नहीं दे रहे, तो फिर तो मुल्क बर्बाद ही हो रहा है और आवाम भी बर्बाद हो रही। आपके ख्याल में मौजूदा हुकूमत की वजह से है या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की वजह से महंगाई है? नहीं, ये मौजूदा हुकूमत की वजह से है। इसलिए ये कहूँगी मैं कि देखें, इमरान खान साहब जो आए तो कुछ अरसे के लिए आए और वो भी चले गए। उनको तो अच्छे तरीके से 5 साल भी नहीं पूरे करने दिए। तो जो इतने अरसे से मुल्क चला रहे हैं, तो जिनकी बाहर जादातें बहुत वगैरह, ये वो सारा कुछ यहाँ से लूट कर गरीब आवाम का खून चूस कर बाहर लेके जा रहे हैं, उनको कुछ सोचना चाहिए, करना चाहिए कि अपना अगर मुल्क के साथ हमदर्दी है, अल्लाह के आगे जान देनी है, तो प्लीज़ कुछ आवाम के लिए सोचें, इंसानी हमदर्दी इन्हें करनी चाहिए कि हमारा मुल्क दिन ब दिन जो है ना, हमारा मुल्क बर्बाद हो रहा है। तो प्लीज़ इसके लिए सोचें आवाम। अगर मेरी बात सुने, महंगाई इतनी बढ़ेगी तो जॉब्स भी नहीं होंगी, तो चोर डकैतियाँ यही तो करेंगे, हमारा मुल्क बदनाम हो रहा है। प्लीज़ इसको बचाएं। कतुन को दे महंगाई पर हवाला सरा दखल को तफसीली खबर तासु वावरदे हकीकत के चे महंगाई डेरा ज़्यादा सेवा शविदा खल को हम दे हुकूमत ना मुतालबा उकड़ा चे महंगाई बांधे दे कंट्रोल रावाली कन्नवी ब्या दे नवी इंतखाबात तरफ तलाशी दे सरा जमुंग दे प्रोग्राम वक्त सर तरसी दे बल प्रोग्राम दे पारा जमुंग सरा हो सही। अल्लाह पामान।